بیار ایک تنها خیمه داسی بیار ایک تنها خیمه خوبی نسبا یاران ساتما. یو غزل دی بلکې زه تاسو ته خو پته ده فنکاري منه نه په دې شي باندې ډېر پوهېږو او په زړه پورې غزل خو دا غزل د کسانو وموي اول دا غزل چې د چا دی نو هغه زما ډېر خاص دوست دی او بلکې محترم شاعر هم دی ښه شاعر دی نو د هغه یو غزل تاسو ته دا غزل چې دی دا د جانزیب اسیر دی او هغه زموږ ډېر محترم او ډېر یو زبردست ملګری دی نو د هغه دا یو غزل دی زه وایم خو که په دې کې څه غلطي کوتاهي کېږي نو لکه زه د هغې معذورت غواړم نو هغه څه داسې دی هغه وایي چې هسې په ژبه یاران نه ساتمه هسې په ژبه یاران نه ساتمه زه بې مطلبه یاران نه ساتمه زه بې مطلبه یاران نه ساتمه او هسې په ژبه یاران نه ساتمه هسې په ژبه یاران نه ساتمه زه بې مطلبه یاران نه ساتمه زه بې مطلبه یاران نه ساتمه. ډېر ښه خیر که پخپله محترم نه یمه خیر که پخپله او محترم نه یمه خیر که پخپله او محترم نه یمه خیر که پخپله او محترم نه یمه خو بې ادبه یاران نه ساتمه خو بې ادبه یاران نه ساتمه زه بې مطلبه یاران نه ساتمه زه بې مطلبه یاران نه ساتمه سوی چې نوره مې توبه وویسته سوی چې نوره او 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 مې توبه وویسته سوی چې زه به یاران نه ساتمه سوی چې زه به یاران نه ساتمه زه بې مطلبه یاران نه ساتمه داسې بې یاره ایک تنها خیمه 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 خوبی نسبا یاران ساتما خوبی نسبا یاران ساتما زه بې مطلب یاران ساتما اسیرستان می مطلب پوره شو اسیرستان می مطلب پوره شو یا اسیرستانا او می مطلب پورا شو اسیرستانا می مطلب پورا شو اسیرستانا او می مطلب پورا شو اوس بی سبب یاران ساتما اوس بی سبب یاران ساتما زه بې مطلبه یاران ساتمه اسیرستانه می مطلب پوره شو اسیرستانه می مطلب پوره شو اسیرستانه او می مطلب پوره شو اوس بې سببه یاران ساتمه
اوس بی سببا یاران ساتما زبی مطلب یاران ساتما اسی پجبا یاران ساتما اسی پجبا یاران ساتما زبی مطلب یاران ساتما زبی مطلب یاران ساتما زبردست یار